बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबुल मुनासिखा, मसाइल ज़िक्र केदल दा विरासत द जद। कल چې د مسایلو د جد نه فارغ شو، اوس ذکر کوي مسایل د مناسخې. مناسخه دې ته وایي یو صاحب وفات شو، د هغه مال پاتې شو او دا لا موږ تقسیم کړی نه دی، ورپسې په دې ورثو کې بل وفات شو، بیا لا تقسیم شوی نه دی، پکې بل وفات شوی دی. لکه مثال بعضی ځایونو کې داسې وي لکه څنګه چې نیکه مړ شي نو بیا دارونه خوشحالي تقسیم نه کوي، نو وسیر او چت شي د پلرونو تقسیم نه دی کړی. بیا داسې چې کوم دی د یو پلار خپل بچو کې بعضې مړه شوي، بیا د هغه کړوسي او هغه شریک جیداد او شریک ارث وي، نو دا مناسخه به څنګه تقسیمې د هغې تقسیم درښیي. نو مسله دی چې دا کم وارث مخکې مړ دی او دا بل پسې دویم مړ شو، ورثه د دې دویم عین ورثه د اول دي او یا د هغه نه غیر دي. که ورثه د دویم مړي دا غیر وي د اول نه، په دې کې به مناسخه چلی. او که ورثه د دویم غیر نه د اول نه بلکې عین د اول وي، د مخکینی مړي چې کوم وارثان هغه د دویم دي، بیا وګورو په دې تقسیم کې چې کوم د ورثو کې په حصو کې څه فرق راځي. نو که څه فرق پکې راتو بیا به مناسخه چلیږي، او که نه ورثه د دویم مړي عین ورثه د اول مړي او په تقسیم کې فرق هم نه راځي، بیا مناسخه نه چلیږي. بس په یو باندې مسله جوړه کړه، دغه کافي ده. نو خبره مو ذکر کوله، یو سړی مړ دی، پسې بل مړ دی، پسې بل مړ دی. دا دویم کس چې کم مړ شو د دې ورثه وګورو عین د اول دی یا غیر د اول نه دی. که ورثه غیر د اول نه، نو په دې کې مناسخه چلیږي. او که عین د اول سره بیا وګورو آیا په دې تقسیم کې چې الته تصحیح جوړو د دویم وارث سره تصحیح جوړو څه فرق پکې راځي. نو که فرق راته په دې کې نو بیا به مناسخه چلیږي، او که فرق نه راته کم چې ورثه د اول دی هغه ورثه د دویم دی او په تقسیم کې هیڅ فرق نه راځي، نو بیا مناسخه نه چلیږي. بس یو وارث باندې مسله جوړه کړه، دغه کافي ده کنه. نو دی فرمایي ولو صار بعض الانصبا، او که وګرځېدلې بعضې حصې میراثن، یو صاحب مړ دی د هغې ورثه دي، د دغه وارث دا حصه بیا وراثت ځکه هغه مړ شو، دا وراثت وګرځېدو قبل القسمه. مثال که زوجین و بنتین و امین فمات الزوج، یوه ښځه مړه شوله، خاون یې پرېښی دی، لور یې پرېښې ده، مور یې پرېښې ده، ښځه مړه شوله. نو پکار ده چې دا مال تقسیم شوی دی، خاون او د لور او د مور یې حصه اخیستي دی. لا دوی تقسیم نه دی شوی چې په دې کې خاون هم پسې مړ شو، ایلي دا پسې بل راغی. نو فمات الزوج قبل القسمت، د ده ورثه څوک پاتې شو؟ غیر دي. ښځه پاتې ده، یوه ښځه پرې مخکې مړه شوې وه، اوس مثال په طور دا یې بند ده. ښځه پاتې شوله چې کوم دی، او مور او پلار یې پاتې شول. اولادات تقسیم نه دی شوی، پسې ماته تر بینته هم پکې مړه شوله، بیا لا تقسیم نه دی شوی چې کوم دی، بیا پسې ماته تر جده دا پسې مړه شوله، او د هغې ورثه زوج ده واخه بین دا پاتې شو. مسلې په دې کې مخکې جوړو، خو تا ته طریقه درښیي چې داسې یو وارث مړ دی، تقسیم نه دی شوی، بل پسې مړ شو، بل پسې مړ شو. نو دی فرمایي فالاصل فیه، قانون دا دی ان تصحح مسألة المیت الاول، د ډومبنې چې کوم مړ دی د هغې مسله جوړه کړه، ورثو ته حصې ورکړه. لومبې چې کوم مړ شو د هغې ورثو ته حصې ورکړه. وتعطي سهام كل وارث من التصحيح، اول مړو د هغې ورثو تصحیح برابر کړه او حصې ورکړه. اوس چې دا دویم مړ دی، نو د دویم سره وګورو، د ده بېله مسله جوړه کړه.
مخکینی هغه یو ځل جوړ کړه دا دویم چې پسې مړ شوی دی اوس د هغې مسله د ورثو جوړه کړه او چې دا دویمه دې جوړه کړه وتنظر بین ما فی یده اوس دا دویم چې جوړه کړه نو یو تصحیح د دې چې د دویم مړي مسله د کم ځای نه صحیح کېدله او دویم د مخکینی وارث نه د څه وراثت اخیستی دی دا دویم چې سړی مړ د مخکینی وارث نه څه وراثت اخیستی که نه هغه ورسره دی او دا دویم چې مړ شو تا په خپلو ورثو تقسیم کوو د هغه مسله دې جوړه کړه نو که ته د مخکینی وارث نه چې کوم شی اخیستی دی هغه او دا تصحیح د ده برابر وه نو خبره صفا ده نو درته وایي چې دویم مسله دې جوړه کړه وتنظره وبګورې بین ما فی یده من التصحیح کم چې تصحیح اول نه دی وارث کم شی اخیستی او هغه ته وګوره و بین التصحیح الثانی او دا تصحیح چې کوم د خپل وراثت کې هغه وګوره نو منځ کې بس ثلاثه احوال درې حالته به راځي فإن استقام ما في يده من التصحيح الأول على الثاني کم چې د مخکینی وارث نه د اغستی دی پلاس کې هغه او د خپل تصحیح برابر و نو بیا فلا حاجت الى الضرب بیا ضربونو ته ضرورت نشته یو مثال به پکې دا راځي او ان لم يستقم کبل فرض داسې وي چې مخکینی وارث ورثه ته تقسیم کړو او دی نیا کم شی پلاس کې اغستی وو اوس نیا مړه شوله د نیا تصحیح دی جوړه کړه خو د دنیا تصحیح او د چې نیا د بل نه اغستی وو په دې منځ کې مماثلت نشته نو یا به موافقت وي یا به مباینت وي دوه لارې دا پیدا شو او ان لم يستقم فانظر ان كان بينهما موافقه که په مابین د مافعلیت او په مابین د تصحیح ثانیه کې موافقت وي نو فضرب وفق التصحیح الثاني بیا به وفق د تصحیح ثاني دا ظرف په تصحیح الاول دا به تصحیح اول کې ظرف او ان كان بينهما مباینه او کمنس کې مباینت نو بیا فضرب کل تصحیح بیا به دا دیمه تصحیح مکمل دا ظرف کې په کل تصحیح الاول نو د دې نه به د دوانو چې کوم دی طریقینو سهام معلوم شي هر کله چې طریقه زده کړه اوس هلته لاړ شه مخکې که زوج و بنت و ام چې خاونې پاتې شوي لورې پاتې شوي ده او مورې پاتې شوي ده نو څوک مړه شوه ښځه مړه شوې ده یوه ښځه مړه شوله خاونې دی او بنتې ده او مورې ده ښځې چې ښځه مړه شوله خاونې پاتې شو او لور شتې د خاوند دپاره کېږي څه ربع خاوند دپاره شوله ربع بنتې دپاره چې کوم دی کېږي نصف او مور دپاره کېږي ثلث د ما بقیه ثلث د کل مال نو مسله کې چې کوم دی راغلی ربع نصف ثلث نو دا ربع چې کوم دی هغه سره نصف خلط شوی دی نو مسله د 12 نه شوله نو اول مسله کوم ځای نه شروع شوله د 12 نه په 12 کې چې کوم دی ربع 3 دي دا د خاوند نصف پکې شپږ دي دا د بنتې 3 او شپږ 9 او ثلث پکې نه بنته راله چې کوم دی نو بنتې دپاره نو مورې سدس ته ورسوجله اولاد یې شتې که نو سدس پکې چې کوم دی دا 2 دي نو 2 به ترې ورکړې امې ته بنته راله مور سدس ته تلې ده نو سدس په 12 کې 2 به ترې ورکړې امې ته نو 9 او 2 11 تقسیم دی وکړو اوس یو پاتې شو موږ وکړو یو دپاره په خارج کې څوک شته نه چې وریکو نو چې نشته نو تا په رد کې مسله وویې مسله په رد کې د اکثر د مخرج د لا یردونه را به ولی اقل مخرج د لا یردو ته اکثر مخرج د لا یردو خاوند دی اکثر مخرج چې هغه ته موږ ربع ورکولو بارې د هغه نه رد کوو اقل مخرج د لا یردو ته راوله اقل مخرج د لا یردو 4 دي ځکه 4 داسې یو عدد دی چې هغې ربع شتې نو د بار نه مسله چا ته راله 4 ته ښځې 4 ته راله اوس په 4 کې چې کوم دی ربع دا یو نو دا د خاوند شو باقي پاتې شو څونه 3 دا 3 چې کوم دی دا د مور او د بنتې دي 3 د مور او د بنتې دي خو
دا په دغه ځای پرېږده اوس مسله د یو رد جوړه کړه او ته مخکې باب ته به لاړ شي مسله د یو رد جوړه کړو ما بقیه خو پاتې شول درې مسله د یو رد جوړه کړو نو مسله کې راغلی دی چې کوم دی نسب او سدس ځکه نسب د بنتي دی او سدس پکې د مور دی مسله کې راغلی دی نسب او سدس او مسله کې چې نسب او سدس راشي نو مسله په یو رد کې دا کېږي د څلورو نه نو تا مسله جوړه کړه د یو رد نو څلور شول خجی مسله شوله د یو رد د څلور نه او دلته چې کوم دی دوی ته باقي پاتې دي درې اوس د ما بقیه او مسلې د یو رد کې نسبت وګوره ځکه موږ نه د حصې پوره کوو نو ما بقیه دي درې مسله د یو رد و څلور په مابین د درې او د څلورو کې تباین دی هر کله چې د څلورو او د دریو کې تباین دی نو اوس ولګېږه مسله د یو رد دا به ضرب کې چې کوم دی په اصل د مسلې کې یا په عول او په رد د مسلې کې مسله د یو رد و 4 دا برت ضرب کې په رد د مسلې کې رد د مسلې و د 4 نه د 4 په 4 کې 16 4 په 4 کې 16 وې شي په خبره ده 4 په 4 کې 16 شو اوس چا د پر چې حصہ ودا اصل نه اگر اخلا او مضروب کې ضرب وا د خاور سره د اصل مسلې نو یو په څلورو کې څلور دا د خاون او د دې بنتي سره او د امي سره په 4 کې تو درې په 4 کې ضرب کا 3 4 12 نو د 16 نه 12 دوی تا ورکه او چې د 16 نه چې کم ده نو یو په څلورو کې چې کم ده دا څلور شو د بنتي سره چې کم ده د اصل مسلې نو هغه 12 کې د بنتي سره اصل مسلې د یو بل نه په بیر شي نو 3 دا به پس دا کې نظر به ها ته چا رسید من قانون به کنه چې چا د لپاره مسلې وي دا یو ردونه د لا یو ردونه هغه به ضربو په مسلې دا لا یو رد کې او چا د لپاره چې حصہ وي د یو ردونه نو دا به ضربو چې کم دی په ما بقیه کې اته مو دا قانون ویل وکړه چا د لپاره چې حصہ وي د لا یو ردونه هغه به ضربو په یو رد کې او د چا چې حصہ وي د یو ردونه دا به ضربو په ما بقیه کې خجنو دلته مسله وا سوله تلاړه مسلې د لا یو ردونه د خاون سره دی یو دا به ضرب کې په مسلې د یو رد کې چې 4 یو په څلور کې څلور دا د خاون د بنتي سره د اصل مسلې نه 3 دا 3 چې کم دی د دې حصہ د یو ردونه دا به ضرب کې په ما بقیه کې او ما بقیه 3 دي بنتي سره 3 به ضرب کې په 3 کې نو 3 کې 9 دا د بنتي شول او د امي سره چې کم دی په مسله کې یو نو دا یو ضرب 3 نو یو په 3 کې 3 لہذا 3 د امي شول 9 د بنتي شول نو 12 شول او څلور پکې چې کم دی د زوج شول نو 16 شول دا لوبانه مړو دا حصے تقسیم کړي د مافیلیه ده د خاور پلاس کې سو نرال څلور او د بنتي پلاس کې سو نرال 9 او می پلاس کې سو نرال 3 دای مافیلیه اوس بدا کسان مخ کې مري او چې دا مخ کې مړی شي نو موږ به د تصحیح هم ګورو او دا مافیلیت به سره ګورو نو ځکه مې د تبه چې دغه مړی نه چې تا تقسیم اول وکړو 3 ورسو او د اریا وارث پلاس کې سشی پاتې شو د خاون پلاس کې پاتې شول سلور د بنتي پلاس کې پاتې شول 9 او د امي پلاس کې رال 3 خا نو بیا تا تسوي می دویم کس پسې مړ شو فما تزوج قبل القسمه لا تقسیم نه دی شوی دا خاون مړ شو خاون لري څونه ورکړي سلور دا خاون وکړه اوس دې مړ شو ان امراتن یوه خزه پاتې شوله و ابوین او مور او پلار پاتې شول اوس پس خاور مړ شو خزه نو ګویا د دوه خزې ویلو یو خزه مخ کې مړ شو ودته حصہ غسته وا اوس دا بل خزه مړ شوله دا خاون مړ شو بل خزه پاتې ده نو لہذا
بچی نشتا خزی لکیږي ربع او ابوین مور او پلار چې کوم د فاتې دي نه مور د پاره کېږي ثلث د ما بقیه او پلار خو عصبه دی خو یو شی په تقسیم خاوند چې مړ شو ښځه پاتې شو مور او پلار دي نو څنګه تقسیم وکړي بچی نشته نو ښځې دپاره کېږي ربع او مور له کېږي ثلث د ما بقیه او پلار یې عصبه دی نو مسله کې یوازې ربع راله او په مسله کې چې یوازې ربع راشي مسله کېږي د څلورو نه نو مسله د څلورو نه شروع شوله ربع په څلورو کې یو دا د ښځې باقی پاتې شو درې ثلث د ما بقیه یو دا د مور باقی پاتې شو دوه دا د پلار شو په طریقې د عصوبت سره خجی اوس دا دلته تقسیم وکړو دا دویم چې مړی راغلی و د دې مسله د چا نه تصحیح راله د څلورو نه تصحیح راله د څلورو نه اخوا چې د مخکیني مړي نه دې ته پاتې څومره چار نو مخکې نه په لاس کې و چار تصحیح راله د چار نه دا چار د چار سره برابر دي وایي ضربونو ته پکې ضرورت نشته حقه چار راواله یوې تېنه ورکه دې ښځې ته یوې تېنه ورکه مور ته او دوې ورکه پلار ته دغه ټکي ته دې اشاره کوي وتنظر ما في يده عبارت وګوره وتنظر ما في يده من التصحيح الاولي د خاوند د تصحیح اول نو سپلاس کې څونه وسلورو وبين التصحيح الثاني او مابین د دویمه تصحیح کې چې د خاوند مسله د څلورو نه صحیح شوله نو ثلاثه احوال فان استقاما كاستقامت ما في يده من التصحيح الاول على الثاني فلا حاجه الى الضرب یعنی ضربونو ته ضرورت نشته دا یو مثال د استقامت شو خجی اوس د هغې نه پس دریم کس پسې مړ شو ثم ماتت البنتو بنت مړه شوله عن ابنین و بنتن و جدتنا بنت مړه شو چې کم دی او د هغې ورثه پاتې شو یوه جده ده او دوې زامن دي او یوې لور ده ښه دغه بنته چې دا اوس تا تقسیم کې د څو ورکړي ولګوله نهه لاس کې نهه دي که نه هغه به وله یاد وساتې دغه بنته مړه شوله په لاس کې نهه دي دې خوا چې کوم دی جدې مړه شوې ده دا پاتې شوې ده جده او دوه زامن او یوه لور نو جدې دپاره کېږي سدسو او ابنین او بنتا عصبه دي نو مسله کې څه شی راغلی صرف سدس راغلی نو مسله د شپږو نه شوه سدس پکې راغلی مسله د شپږو نه شوه سدس په شپږو کې یو دا د جدې باقی پاتې شول پنځه نو پنځه په دې عصبو تقسیم کا دوه د یو زوی دوه د بل زوی او دا یوې د لورو تقسیم خو بالکل برابر شو مسله د شپږو نه وه سدس پکې یو دا د جدې او پنځه دې تقسیم کړه په عصبو باندې دوه دوه د هلکانو ورسېده یو پکې د جینۍ ورسېده ښه جي تا ته دوه ټکي مخې ته رال یو چې دا بنته مړه وه نو ده سره د مخکیني وارث نه په لاس کې څو نهه دویم چې بنته مړه شوه تا مسله ورسو تقسیم کو نو تصحیح راله د دې ما په یدهي او بین التصحیح الثاني دې کې اوس نسبت وګوره مخکې چې خاوند مړو خو استقامت او دلته مافیت د نهه دي تصحیح راغلی د شپږو نه ده تصحیح راغلی د شپږو نه ده نو چې موږ نسبت وکړو د شپږو او د نهو منځ کې موافقت بالثلث دی ځکه چې دا شپږ نهو ته متوجه که درې به پاتې شي درې متوجه که شپږو ته بیا متوجه که درې په درې به برابر شي او درې ته موافقت بالثلث وي نو پته ولګېده چې مافعلیت او تصحیح کې موافقت بالثلث دی نو اوس دې عبارت ته وګوره بیا ان کان بینهما موافقتون کما فعلیت او تصحیح ثانی کې موافقت وي موافقت را لګرانه لري کپ ما بین د مافعلیت کې چې د بنتي مافعلیت نه هو او تصحیح د بنتي چې د تصحیح ثانیه وا په دې کې موافقت نو تا ته وي فضرب وفق التصحیح الثاني د تصحیح ثانی وفق را والا تصحیح د بنتي مسله د شپږو نه شروع وا دلته موافقت بالثلث دی ثلث د شپږو را والا د څه شپه کنه تصحیح ثانی د چا نه وا د شپږو نه
د شپږو نه تصحیح ثانی وا د دې تصحیح ثانی اوس موافقت بالثلث دی نو ثلث د شپږو راواله ثلث د شپږو دي دوه نو فضرب وفق التصحیح الثانی چې دا دوه دي دا به ضرب کې فی التصحیح الاولی په مخکینه تصحیح کې هغه مخکینه تصحیح چې تاسو له تر رسولې و مخکینه تصحیح دي 16 تر رسولې و نو دوه راواله ضرب کې پښپاړو سو کې نو 216 3200 216 بسونه شي لکه 3200 نو پته لګي مسله ده 3200 نشولا په عبارت پوه شو ولګېدو وفق د تصحیح ثانیه وفق هغه د شپږو دوه دا راواله او ضرب کا فی التصحیح الاولی په تصحیح اوله کې ضرب کا تصحیح اول چې کم دی 16 نو 23200 اوس الته چې واپس لړ 32 تا پدې کې چې مخکینی کم ورسم لدی اخو بلو چې کم جمدی دی هغه مخکینو ته ورس حصہ ورکو او دی رستنی ته ورکو طریقه دی دا خو دریم مړې د چې بین تراله دا دریم مړې دی او کله چې رستنی مړې راشي کنه دا رستنی به رستو حساب او دا مخ کې دویم او اول دا په اول حساب نه دلته اول اضافي وي ښه دلته به اول اضافي وي نو دا دریم مړې شو کنه بین تمړه شو کنه نمخ کې چې خزم لوا به خاون مړو د هغه خزي چې کم ورثه پاتې دي او د دې خاون چې کم ورثه پاتې دي دا دوه به میت اول حسابو او دا بنت چون کې میت ثالث دی دا به دویم حسابو اوس پسې څلورم مري نو بیا به د بنت ورثه اول ترړ شي دا درې وانه به اولی ده خجی د میت اول چې کم ورثه پاتې دا غي حصے پچا کې ضرب کو او میت ثانی چې بنت را د دې ورثه حصے پچا کې ضرب کو نو تا ته وی ان کان بین نو چې هر کله تام تصحیح کې 32 ولا نو اوس به وګورو نو فالمبلغ مخرج المسألتين 32 بد دوانو دا مخرج شي نو فسهم ورثه المیت الاولی د اول مړي چې کم ورثه پاتې دي څو ته مړ شي دي او چې کم پاتې د حصے شته اول مړی ته مې چې اول نه اضافي مراد ده کزوجه او کزوج ده دا بازار کې فی المضروب په مضروب د مسلې کې مضروب څه شی ده اعنی فی التصحیح الثانی په دې وفق کې به ضرب کې دا موافقت ده او کا بل صورت به ذکر کوو بیا به کل کې ضرب نو د اول مړی چې کومه حصې دي هغه به ضرب په وفق د تصحیح ثانیه کې تصحیح ثانیه د تزموست په مسله کې شپږ دي وفق دو دي د مخکینو مړو ورثي اب په دوه کې ضرب او وسهام ورثه المیت الثانی او دا دویم مړ چې دلته دویمه کومه د بنت ده د دې بنتي چې کوم ورثه دي دا به تضرب په کل ما فی یده دا به ضرب په ما فی الید کې او ما فی الید نه هوخه په عبارت اوسه شوي مخکینی اول دویم دا هغه ورثو چې کومه حصے وي د اول او دویم د ته به دوه ته به میت اول وایي دا وی چې کومه ورثه پاتې دي هغه به د تصحیح ثانی په ثلث کې ضرب او ځکه موافقت به ثلث دی پس بل مثال روان دی ګربیا به تصحیح ثانی کل کې ضرب خدلته تصحیح ثانیه چې کومه د شپږو نه موافقت به ثلث نو د اول او د دویم مړي ورثو چې حصے د به ضرب په دوه کې او دا دویم مړی چې کوم بنت ده د دوی چې کوم د حصے به دا ضرب په کم ځای کې ورثه المیت الثانی تضرب فی کل ما فی یده ما فی الید کې به ضرب خجن اوسو 32 دراواله چې 32 دراوا غستون واپس بلاړ شي چې کوم د میت اول نه بالته وګورو د میت اول نه چې کوم د امه پاتې ده د میت اول نه خو بنت مړه شو زوج مړ شوی دی نو څوک پاتې شوی ده درې کسانو کنه اول مړی کې وو خاوني خزم مړ شوی خاوني پاتې و لوري پاتې و مورې پاتې و نو څه خاونه مړ شو څه په لور مړ شوی ده نو بالکل د ټولو نه اول چې کمړ او اغا ته پاتې شوی ده امه نو دا هغه امه چې کم ده دا میت اول د امه په لاس کې ودري نو درې راواله او په وفق د تصحیح ثانیه کې چې دو د په د کې ضرب کا نو 3 ضرب 2 مساوي 6 دا امه شو دا بالکل د اول مړی وارث پاتې واغه ته نه وته اوس بیا چې دا دویم پسې خاون مړ شوی دی د دو ور سره والا دا موږ په چا کې حساب کو دا په اول کې حساب وکړو دویم پسې خاون مړ وکړو د دې خاون چې کوم ور سره اغه راواله دا په اول کې حساب دی
نو د خزه پاتې وه د ښځې سره چې کوم دی یو په اربعو کې نو یو په دوو کې دوه ځکه اربعو کې د ښځې ربع رسېدلې وه که نه نو یو په دوو کې دوه هغه ده شو او د دې خاوند مور او پلارو د مور سره چې کوم دی و د اصل مسلې نه یو ځکه په ربع کې د یو اغستې و نو یو په دوو کې دوه نو دوی د هغه د مور شول نو دوی د ښځې شول دوی د مور شول او د پلار سره و دوه نو دوه په دوو کې څلور خاوند چې مړ دا ورسې نو پاتې شي ولې دوی مړه خاوند که نه و نو چې خاوند مړ شو نو چې پاتې شي څلور نه مسله جوړه کړې وه او په څلورو کې یو ورکړی و ښځې ته ثلث د مابقي یو ورکړی و مور ته او دوم ورکړي چا ته پلار ته نو اوس دا چې دویم مړی شوی دی چې خاوند دی د دې ورثه او هغه چې ښځه مړه وه د هغې چې کوم یوه مور پاتې شوې وه دا دواړه موږ په پرې اول کې حساب وکړه داسې مو یې کړو نو دا براوالی او په تصحیح ثاني چې کوم دی د هغې په ثلث کې به ضرب کې نو د اول مړی چې ښځه وه د هغې مور پاتې شوې ده او د مور سره چې کوم دی حصه وه درې نه درې ضربې دوه شپږ د هغې شول خاوند چې مړ شوی د هغه ورثه پاتې شوي دي درې ښځه د او مور او پلار ښځې سره یو په څلورو کې یو په دوه کې دوه او د مور سره یو د څلورو نه یو په دوه کې دوه او د پلار سره په څلورو کې دوه نو دوه په دوه کې څلور دا ټوټل چې راجمع کړي نو دې نه به 14 جوړ شي نو 32 کې 14 دا د میت اول حصہ واغسته خو میت اول ګره اضافي وو وې شي په خبره 14 کې 32 کې 14 دی واغسته اوس راشو دا چې کم درې مړی شوی دی دې ته موږ میت ثاني وایو درې مړی څوک شوی و بنته د بنتې چې کم دی ورثه راواله دا چې کم دی مړه شوی نو تا ته وې جده پاتې شوی ده او دوی زامنه او لوري پاتې شوی تا په تقسیم کړی نو ورثه د بنته کې چې کم دی وګورو جدې سره دی یو اوس به دا په څه کې ضرب وو دا به ضرب وو چې کم دی د دې مافعلیت چې کم وفقو په هغه کې به ضرب وو نو ورثه د بنتې د جدې سره یو نو یو په دریو کې درې دا د هغې شو بیا د ابن سره دي دوه په دریو کې شپږ نو شپږ د یو ابن د قرنګ شپږ د بل ابن او د بنتې سره بیا د چې کم دی یو په درې کې درې نو درې بنتې واغستل درې جدې واغستل شپږ شول او شپږ د یو الک او شپږ د بل الک نو اتلس شول نو 18 دادي او 14 تین هغې اغستې نو 18 جمع 14 3200 او یو شوی لکه په خبره دا دې درې مړی شو ښه اوس څلورم ته راشه ثم ماتت الجده اوس پسې نیا مړه شوله دا جده مړه شوله کوم چې د بنتې نیا وه د بنتې نیا وه دا جده مړه شوله دا چې کوم دی ورپسې جده مړه شو دا هغه مخکینی چې کوم دی ام ده د هغه امه چې کوم دی ده دی امې ته فکر کوه هلته چې امه وه نو دلته تا له اوس حصه ورکړه شپږ او دا جده چې کوم دی دلته د حصه واغستله درې نو درې دلته اغستې دي او هلته چې مور وه شپږ یې هلته اغستې نو درې او شپږ 9 نو اوس دغه امه او په دې درې مړي کې ته موږ جده ووې چې هلته حصه اغستې وه چې دلته واغسته نو ټوټل ورسره 9 دي په لاس کې نو دا جده مړه شوله او چې دا جده مړه شوه ده ورسته څه پاتې شول عن زوج و اخوین زوج و اخوین یوې خاوند پاتې شو او دوی رونه پاتې شول نو بچی نشته خاوند دپاره کېږي نصف او رونه عصبه دي خاوند دپاره کېږي نصف او رونه چې کوم دی دا عصبه دي ښه جي د دې ورثه څه پاتې شول ماتت الجده عن زوج و اخوین نو مسله د دوه نه شروع شوله ځکه نصف پکې راغلی دی نو دوه کې یو ورکه د زوج ته باقي پاتې شو یو دا یو چې کوم دی په دوو نه تقسیمیږي د دوه رون ته ورکه نو په هغې تقسیم نه کې کسر پرې راځي نو دا دوه چې کوم دی
اصل مسله کې ضرب کا نو دو په دو کې سلور دو په دو کې سلور شول او سلور کې چې کوم دی خاون سره یو په دو کې دوا نه داتې خاون ته ورکړه او درونو سره یو په دو کې دوا داتې د درونو ته ورکړه یو به ورسی ټیک شوله مسله چې کوم دی شوله د سلورونه هر کله چې مسله شوله د سلورونه او دغه جده چې مړه شوې ده د په لاس کې تا ته مې وی چې دی نه نو اوس مافعلیت نه او تصحیح د مسلې د 4 نه دا مافعلیت نه ځکه دي چې دا آلته اول مړی کې دا مور وا او مور کې دا وته حصے ملاو شوی چې کم ده اشپګ او بیا دلته چې بنته مړه شو نو جده شو دریو ته دلته ملاو شوی نو مافعلیت د دې دی نه لہذا مسله را د سلورونه او مافعلیت دی نه دی په مابین د سلور او د نه کې نسبت وګورو تباین دی او تباین اوس دی به کتاب ته وګورم نو دی فرمایي چې کنده مافعلیت وګورو نو کچر داسي و الا یستقیم فان کان بینهما موافقه فضرب وفقه تصحیح او بیا و ان کان بینهما مباینه چې دلته مافعلیت دی نه او مسله د سلورونه په مابین د دې کې مباینت دی نو فضرب کل تصحیح الثانی دا ټول تصحیح ثانیه د چا نه د 4 نه دلته تصحیح ثانی هغه مخکینی 3 ونه لړ اول توسینی او دا سلورم تصحیح چې کوم دی دا د 4 نه ده ځکه چې کوم دی یو پکې زوج دی او دا دورونه دي نو تب ضرب کې کل تصحیح ثانی دا پچا کې ضرب کا په کل تصحیح الاول نو 4 ضرب کا په کل تصحیح هغه تصحیح تر رسولي و 32 تا نو 4 ضرب 3200 4 ضرب 3200 کل تصحیح په کل کې ضرب کا نو چې 4 ضرب 32 کې دینه بسونه حاصل شي 128 خو یې په خبره 128 خجی ار کله چې 128 حاصل شول نو مخکینه ورثه چې کم 3 کسانو دا ته په اول کې حسابه دا وای چې کومه حساب هغه بازار کې چې کم ده په کله تصحیح ثانی کې زکات ته وی چې کم ده په کله تصحیح او کدا ده دیم هغه بیا چې کم ده نو ورثه المیت الاول تضرب في المضروب اعني في التصحیح الثانی دا مخکینه ورثه حساب په تصحیح ثانی کې ضرب کې او وسهام ورثه المیت الثانی تضرب في كل ما بيده دا مافعلیت کې ضرب ہے اوس اول ورثه ته وګورو نو لومبنه چې کومه خزمړه و داغه ورثه خو ختم شوی دي ځکه داغه په ورثه کې خدغه امه چې اوس جده شو لغه مړه شو هغه ختم شو د خاون ورثه ته براشي وس نو لہذا مسله 128 ته لاړه د خاون په دی ورثه کې چې دویم مړیو داغه خزه پاتې ده د خزي سره دی دوا به دا ضرب کې په کله تصحیح ثانیه کې چې هغه 4 دی نو 2 په 4 کې 8 او بیا سره دغه مور او پلارو د مور سره 2 په سلور کې 8 چې کوم د مور شو دغه سره پلارو د پلار سره سلور په سلور کې 14 نشپارس به تنور کې پلار تا نو دا ټوټل چې کوم دی اتای خزي واغستو اتای مور واغستو او 14 دای پلار واغستو ټوټل 32 شو نو د خاون ورثه چې کوم 32 پکې هغه واغستو او د خزي ورثه چې اوله خزمړه و دغه ورثه ختم شوی دی خو یو شی په خبره نو د خاون ورثه دغه 3 کسانو چې خزه او مور او پلاری نو 32 دی واغستل اوس پسې دریم نمبر چې مړه و بینتا دام په اول کې حساب ده نو د دې ورثه وګوره د دې په ورثه کې چې کوم دی داغه یو زوی دی داغه سره شپږ نشپږ په 4 کې ضرب کړه نو 24 نو 24 د یو زوی شو 24 د بل زوی شو د بینتا و د بینتې سره دی 3 چې کوم دی ضرب په 4 کې نو 3 4 12 اوس 12
او د 24 او 24 دا جمع کې نه 24 24 48 او 12 60 نو 60 ته واغستل د بنتي ورثه دا د بنتي ورثه او دا رنګ د خاون ورثه چې هغه اغستیو 32 دی واغستل 60 نو 60 او 32 92 دا 92 چې کوم دی دا د فریق اول چې کوم د ورثه د اول اوس د اخیری چې کوم دویم مړی دی چې کوم ته مونږ جده وي د دې ورثه و حصې ناغه تا ته وی چې دې حصہ به راواخلې او دا به ضربې په مافعلیت کې نو د ورثه او د جدې نه د دې پاتې دی درې کسان یو خاون او دوه رونه نو د خاون سره چې کوم دی و دوه نو خاون سره و دوه نو دوه په نهو کې اتلس د اخیری چې کوم جده مړه خو دې درې ورثه وکړي یو خاون او دوه رونه نو د خاون په لاس کې چې کوم دی و دوه نو دوه په نهو کې اتلس چې کوم دی دا د خاون شو او د عیانی سره یو په نهو کې نه دا د یو ورور او نه د بل نو د ورونو نه اتلس او اتلس د خاون دی نو 36 دی واغسته 36 د 92 سره جمع کا 128 بشي نو 128 نه جوړ شو او یو شی په خبره نه اوس دې فرمایي چې کوم دی وې دغه طریقه ده چې تضرب في المضرب اعني في التصحيح الثاني او في وفقه وسهام ورثه الميت الثاني د دویم مړي چې کم سهام دي دا به تضرب في كل ما في يده فكل کې كمباينته او في وفقه كموافقته وان مات ثالث او رابع او خامس کپس بل مړي چې هغه دریم دی سلورم پنځم فجعل المبلغ مقام الاول دا وګرځه مبلغ مقام د اول کې دته اول وایا او الثانيه والثالث او دا دریم چې کنده مقام د ثاني تراوله همدا سي بروانه په عمل نو کم بالفرض 15 ته ورسیږي نو دا مخکینی 4 دا په اول کې حساب دي دبل سره 15 دی ثم في الرابعه والخامسه كذلك الى غير النهايه والله تعالى